د ولسمشر محمد اشرف غني او یو شمېر لوړپوړو چارواکو په حضور کې د هیواد په 21 ولایتونو کې د 240 لویو بندونو د جوړولو تړونونه لاسلیک شول. دغه بندونه د اوبو د چارو تنظیم ملي ادارې او ملي پراختیا شرکت له لوري جوړیږي. په دغه غونډه کې همداراز د تخار ولایت د ارچي او د کندوز ولایت شهروان کانالونه چې چارې یې بشپړې شوې وې ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. ولسمشر محمد اشرف غني د غونډې ته په وینا کې وویل د یادو بندونو په جوړېدو سره به 15 میلیارډه مکعب اوبه ذخیره شي. هغه زیاته کړه افغانستان انزوا ته نه ځي بلکې اقتصادي رشد به لا زیات شي. د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح بیا وویل وسلوالو طالبانو ته د شرم ځای دی چې حکومت پروژې پیلوي او دوی عام المنفعه ځایونه نړوي. هغه وایي وسلوالو طالبانو په دې وروستیو کې کندهار کې 3 پلونه نړولي دي. د افغانستان د اوبو د چارو د تنظیم ملي اداره وایي د دغو بندونو په جوړولو 502 میلیونه ډالر لګښت راځي چې په بشپړېدو سره به یې 15 میګاواټه برېښنا تولید شي. د اوبو او چاپیریال ساتنې د چارو کارپوهان په هیواد کې د روانو پروژو پیل ته د زراعتي او اقتصادي انقلاب نوم ورکوي او وایي د اوبو له مدیریت سره به افغانستان د برېښنا کرنې او یو شمېر نورو برخو کې خودکفا شي. دوی د لویو بندونو او بنسټیزو پروژو جوړولو په برخه کې د ولسمشر غني هڅې ستایي او د دوام سپارښتنه یې کوي. د اوبو او برېښنا اونۍ په حقیقت کې د افغانستان د حکومت لخوا د اوبو د سالم استفادې او مدیریت یو انقلابي هڅه ده. د دې اونۍ په جریان کې به په سلګونه داسې پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل شي او یا به افتتاح شي چې د هغې له مخې به ولس ته د څښلو د اوبو د لاسرسي او همدارنګه په کرهڼه کې د اوبو لګونو دودیز میکانیزم په عصري میکانیزم بدلولو، د سیلابونو د مخنیوي او همدارنګه د ځمکې لاندې د اوبو د سرچینو د غني کولو زیاتولو کې مفید وي. په ټولنیزو رسنیو کې هم زیات شمېر افغانانو د دغه بندونو د جوړېدو تړونونو د لاسلیک په اړه خوښي څرګنده کړې او د حکومت له کړنو یې ملاتړ کړی. چارواکي وایي د راتلونکو اونیو پر مهال به د ننګرهار او پروان په ګډون څو نور ولایتونو کې هم د بندونو، برېښنا، کانالونو او نورو ټولګټو پروژو کارونه پیل شي.